اجي زاهد بخاري ريستورانت راغليو منس من سروسه جيدا تاسو پوری دغه دغه ټوپای کی زبردست دا تاسو کته شي جي زاهد بخاري ريستورانت راځي دیسه سره پکړی دی دیسه سره ملاوي کی جي ډېر خپل نوم دی زاهد بخاري زاهد بخاري ريستورانت موجود يم جي او دا سیل فاروق کیم ټول راغلی دا گاګ تا وره جی گاګ پم ډیر زیات ته ها دته نو تاسو کو جی چې د څه څه پکړي خو د دې لاس سس ته کوم دی ناډه بده دا دی یو یو شیرا ته خویا دا یونیک کوټه دی دا جی مونږه مې ګانجه پکړي دا د مې ګانجه را جی دا ډیلی مونږ سره وتا سو ته ملاوي کی دا فرای چکن دی ها شورو او منگل پر زاهد بخاري جی کم دینو تجربہ مزیداری ماحول گنجم دا او گنجا پلیٹ مشہور ہے 300 روپے دی گنجا پلیٹ 300 دی جی او داور مثال ہے کہ عمر چاہیے مختلف او دکان چلی گی او دا تا تے شے جی تندور والے سے کہا لے کہ تندوری روڑے سنگ دی داور جی تندور دے او دا تا تے شے جی زاہد بخاری ریسٹورنٹ بیر پٹھاپ مندے لگے جی گنجی تو گئے دا گنجا دا او نور سے چکن بیکن ٹکا میکا ایسے چار سو پیس لے رہے بیچر کڑائی لگوا کے کڑائی ہاں دا بتا سوتا ہے میں ملا ہاں اور ناشتہ ناشتہ سار جی پراٹھا آلو پراٹھا انڈا پراٹھا ہاں اور سایہ چاہیے چنا چنا ہاں لگا تو لاور سٹائل لے ٹوڈ دا تا تو یو دل بیا دا سار جی کو نواخ لے پھر شپ 11 بجے ہاں انڈا غریبی دا جی انڈا چنا نہاری پکی مالا.